په افغانستان کې د امریکایي سرتیر د یو شمېر افغان ژباړونکو او نورو همکارانو پرواز د جمعې په سهار امریکا ته راورسید. په دغه پرواز کې 221 کسان سپاره وو او د لنډ وخت لپاره د ویرجینیا په فورټ لی پوځي اډه کې میشول. تر دې مخکې د امریکا د بهرنیو چارو او دفاع وزارتونو ویلي وو چې شاوخوا 2500 افغانان به د ویرجینیا په ایالت کې د فورټ لی پوځي اډې ته ولېږدول شي. د امریکا ولسمشر جو بایډن په ویلامې کې دا یو مهم اقدام بللی دی. نن سهار د همکارانو د ژغورنې د عملیاتو لومړی پرواز امریکا ته راورسید. په پرواز کې هغه افغانان او کورنۍ شامل دي چې د مهاجرت د ځانګړو ویزې په شرایطو برابر دي. امریکایي سیاستوالو په حکومت فشار راوړی و چې د امریکایي سرتیرو افغان ژباړونکي او همکاران دې ژر تر ژره له افغانستان څخه وباسي. په کابل کې زموږ کونسلي کارکوونکو له 5000 څخه زیاتې ځانګړې ویزې صادرې کړي دي او په زرګونو مرکې یې کړي دي. یو شمېر کسانو یې پرون پرواز وکړ. موږ ویاړو چې دغه کار پرون په بریالۍ توګه ترسره شو. متحده ایالات هغو کسانو ته ژمن دي چې زموږ په خوا کې وو. سپینه ماڼۍ وایي د دغو خلکو راتګ د ډېرو نورو د راتګ پیل دی او چټک کار کوي چې د مهاجرت د ځانګړې ویزې په شرایطو برابر افغانان له خطر څخه وباسي. د امریکا د استازو خونې تیره اونۍ په غوڅ اکثریت یوه قانوني لایحه تایید کړه چې په زرګونو افغانان د امریکایي ځواکونو او د امریکا د حکومت سره د ژباړونکو په توګه او نورو برخو کې کار کړی دی امریکا ته انتقال کړي. امریکا د استازو د مجلس مشر نانسي پولیسي وایي چې دغه پیسو ته زیاته اړتیا ده او د امریکایي ځواکونو د افغان متحدینو د انتقال په پروسې به ولګول شي. دا یو له احساساتو ډک لاسلیک و چې موږ وکړ. د امریکا کانګرس د پنځم به پورس د 500 میلیون ډالر په ارزښت یو لایحه تصویب کړه چې لمخې به نورې 8000 ویزې هم برابرې شي. دا یو ډېر ښه ورځ ده چې سنا مجلس په 24 ساعتو کې د 1 میلیارد ډالرو یوه اضافي امنیتي لایحه تصویب کړه چې د متحده ایالاتو نه د افغانانو پر لیږد به ولګول شي او د ځانګړو ویزو شمیر به له 1000 څخه 9000 ته ورسیږي. د افغان ژباړونکو د حقونو یو شمېر فعالینو د خپلو همکارانو د راتګ هرکلی کړی دی. ډېر د خوشحالۍ ځای دی چې پرون هغه 200 فامیلا ترجمانان یا هغه کارکوونکي چې د امریکایانو سره په افغانستان کې کار کړی وو هغوی په خیر راورسېدل. دلته هغه آخري مراحل دي. د میډیکل نه وروسته به دوی هغه خپل هغه آخري ریسټریشن ته ورځي په دې هیله چې د نورو ترجمانانو کارونه هم په خیر خلاص شي او راشي په خیر. چارواکو ویلي چې شاوخوا 200 افغان ژباړونکي او نور همکاران به لومړی دغه پوځي اډې ته انتقالیږي او بیا به د امریکا په نورو سیمو کې میشي. امریکایي چارواکو اعلان کړی چې له افغانستان څخه تر وتلو مخکې به شاوخوا 8000 افغان ژباړونکي او نور همکاران له هغه هیواد څخه وباسي. شاوخوا 4000 نور افغانان چې لای د ویزو اخیستلو کانو بشپړ شوي نه دي د اوس لپاره نور هیوادونو ته لیږدول کیږي. له 2008 کال راهیسې 10000 افغانان د ایسایوي ویزو له لارې امریکا ته راغلي دي او لا هم 200 درخواستونه شته چې پر کار روان دي. وحید الرافیزی، امریکا غږ، واشنگتن.